تاسو سره به یا موبایل یا ټابلیټ یا به د سر لیپټاپ زما د ویډیو ګورئ یو ځای کې هم تاسو بل ځای کې یا تاسو سره رشتہ دار به وي بار ملک یا په پاکستان کې به وي تاسو به په واتس اپ باندې یا میسنجر باندې یو بل سره خبرې اترې کوئ دې کې ټول غټ رول کم سیز ادا کوي کم سیز به ډیر زیات استعمالېږي تاسو به چې موبایل نه دی ویډیو کې خبره کوم د انټرنیټ حواله سره انټرنیټ نن سبا ډیجیټل دنیا کې ډیر زیات اهمیت لري تاسو چېرته سوچ کړئ چې انټرنیټ نه وي نو بیا به د دې هر څه حل وي لیپټاپ موبایل دا څه موږ استعمالو تاسو لبدا بیا خوند درکوي چې تاسو دا استعمالوئ نه بالکل به خوند نه درکوي او هر څه به په ځای ودرېږي ډیجیټل دنیا دا به خپل ترقي دا پریږدي که دا انټرنیټ نه وي اوس زه تاسو ته اصل خبره دا کوم چې انټرنیټ دا موږ ته د څه په لاره راځي انټرنیټ چې په کومه لاره موږ ته راځي هغه خبره زه تاسو ته کوم خو ستاسو په ذهن کې چې کوم خبرې جوړې شوي دي هغې حوالې سره زه تاسو ته اول دا کلیر کوم چې ستاسو په څه خیال وي چې دا انټرنیټ د څه وزیرې راځي او بالکل تاسو به دا خیال وي چې یو پون ستن لګېدلی ستن ټاور چې ورته تاسو کوم وایي زونګ یا ټیلینار ټاور لګېدلی د هغه ټاور د سیټلایټ نه سیګنل راکاږي او سیټلایټ چې کوم سپیس ته ختلی دي کوم مصنوعي سیارې دي سیټلایټ دغه ته وایي دا سپیس ته ختلی دي او هغه سیګنل دنیا کې خوري ټول دنیا کې هغه سیګنل د انټرنیټ پرووایډ کوي او انټرنیټ چې کوم دی دغه سیټلایټ پرووایډ کوي تاسو ذهن کې به داسې وي خو اصل کې حقیقت داسې نه دی بل خو به تاسو اوریدلی خبرونه کې به هم اوریدلی وي خبرونه کې به تاسو چې کله هم انټرنیټ ډاون وي نو خبرونه کې به تاسو دا وینئ چې سمندر یخ کې یو کیبل دی او هغه کیبل کې خرابي راغلی ده د هغې د وجې نه انټرنیټ ډاون شوی دی نو حقیقت هم دا دی چې ټوله دنیا ته انټرنیټ دغې سمندر یخ کې یعنی د سمندر چپو لاندې سمندر ډیر جوور وي هغې فرش کې کیبلې خورې شوي دي ټوله دنیا کې د یو کنټري نه بل کنټري ته دا کیبلې خورې شوي دي ډېرې اوږدې کیبلې هم دي دومره اوږد کیبل پکې دی چې ټول اوږد کیبل دی هغه 45,000 کیلومتر یعنی په زرګاو کیلومتره اوږدې کیبلې دي دا خورې شوي دي اوس دې کیبل کم تار موجود دي داسې تار نه چې لکه اوس د تانبې تار شو یا الومینیم تار شو نه دغه تار پکې نه وي دغه کیبل کې داسې ریشې وي د انسان د یختو په شان داسې ریشې وي چې یا د ګلاس نه جوړ وي یا د ښه کوالټۍ پلاستیک نه جوړ وي او په هغې کې لایټ زی راځي یعنی رڼا زی راځي او هغه رڼا په ذریعه باندې دا ډیټا میلیونز اف بیټس اینڈ بایټس دا ډیټا دا ټرانسفر کیږي د یو کنټري نه بل کنټري ته دا حقیقت دی نو دې حقیقت نه ما تاسو خبرولې او دې ویډیو زما دا مقصد و چې زه تاسو ته ووایم چې 99% چې څومره انټرنیټ دا کنیکټ کیږي ټولې دنیا ته هغه د څه په ذریعه کنیکټ کیږي د سمندر لاندې خواره شوي کیبل یعنی د جولا جال په شان دنیا کې دا کیبلې خورې شوي دي او تاسو ته ما وویل چې ټول نه اوږد پکې کیبل څومره دی هغه 45,000 کیلومتره یعنی 1000 په زرګاو کیلومتره دا اوږدې کیبل دي خو دې کیبلو په منځ کې ریپیټرز لګېدلي وي چې دا سیګنل بوسټ کوي سیټلایټ په ذریعه هم انټرنیټ پرووایډ کیږي او ایلان مسک کمپنی دا ایکسپیس هغوی هم سټار لینک خېجولی دي سپیس ته او هغه هم انټرنیټ پرووایډ کوي زیاتره دا انټرنیټ هغه کسان د دې سرویس اخلي چې څوک سمندر مینځ کې وي هلته دا بل انټرنیټ سرویس نه رسي یا څوک غره کې وي داسې غرونه وي چې ډېر اوچت غرونه وي هلته هم دا سرویس نه رسي او هغه کسان به دغه سرویس دا اخلي او هغه استعمالوي زما اوس دا کار نه دی چې هغه انټرنیټ واخلو ځکه چې هغه سټار لینک دی او خامخا ښه پیسه به هغه غواړي نو هغه موږ نشو اخیستی